اوس می دا قبر سر ته مکه نه خو لا بنشم زدر ندوم رلر لاړما چرا بنشم د مرګ نه پس پچا ته نخ کارم خوره بشم خو زه به داسې ژوندون تیر کم چې پناه بنشم دمر نفس پچا ته نخ کارم خوره بشم خو زه به داسې ژوندون تیر کم چې پناه بنشم ته چې لاس پورته کړې چې دوی خدای دې لوی سړی کا دا خو کیدی نشي مور جانې چې پاچا بنشم کچی لاس پورته کړې چې دوی خدای دې لوی سړی کا دا خو کیدی نشي مور جانې چې پاچا بنشم او زما په زړه ډېرې خبرې دي خو وخت داسې دی ځکه هر څومره کوشش وکړم خو ګویا به نشم زما په زړه ډېرې خبرې دي خو وخت داسې دی ځکه هر څومره کوشش وکړم خو ګویا به نشم په ځان که هر څومره اور پورې کړم یقین مې نشي زه داسې ښار کې پاتې کېږم چې رڼا به نشم په ځان که هر څومره اور پورې کړم یقین مې نشي زه داسې ښار کې پاتې کېږم چې رڼا به نشم دا د هر چا سره خندا خو مجبوري ده زما خو ستا عاجز یمه قمت د بل چا به نشم زما خو به هیڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي په زړه چې مې ارمان ستا د یارۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي ما کړی وصیت دی ما زړو جامو کې خښ کې زما به هیڅ ثبوت د بې وسۍ نه پاتې کېږي ما کړی وصیت دی ما زړو جامو کې خښ کړی زما به هیڅ ثبوت د بې وسۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي کله د ورور کله د خور وخي یو سړی پولې پسه سکوره وخي کله د ورور کله د خور وهي یو سړی پولې پسه سکوره وهي لاس کې عکس دی د ورک شوي بچي لارو کې چغې څوک سرتوره وهي لاس کې عکس دی د ورک شوي بچي لارو کې چغې څوک سرتوره وهي یو لیوني دی او دا ستا د لاسه ترمان صاحب یو لیوني دی او دا ستا د لاسه لاس مې په زلکو باندې روره وهي یو لیوانی دی او دا ستا د لاسه لاس مې په زلکو باندې روره وهي ما ته را یاد شي ماشوموالی زما څوک چې ماشوم چېرته بې موره وهي عجزه اوس ورپسې نشم کتې راپسې چغې څوک په زوره وهي ماران د زلکو دې څه داسې په رخسارو نه وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړې مزدورکارو نه وي ترقی ګرانه ده که دغسې واکدارو ده وي هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو ده وي چې مې رقیب کله په غېږه کې د یارو ده وي لکه په ژاله د مرغۍ کې چې ښامارو ده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لارو ده وي تمامه شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خارو ده وي تمامه شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام خارو ده وي ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درومي زه چې ډوټ کېږم صحافي د هر اخبارو ده وي عجز سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمارو ده وي او دغه نظم ناظم صاحب هم غواړي د یو بل ملګری دي مونږ بې اثرې شو یتیمان پاتې شو زه چې ماشوم وم نازولې ومه د چا بچی وم چا ته ښکلې ومه د چا بچی وم چا ته ګران وم زه د چا د ژوبل زړه ارمان وم زه تل به یې زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې ته به د کور کلي رهبر جوړېږي پلار مې ویل ته به افسر جوړېږي ته چې د کور کلي رهبر جوړ شي پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي نه به بیا ګوړ او نه ټاټکي کومه زه به د کور مړي ژوندي کومه یو ځل د مور نه یې په غلا بوتلمه د حاجي مې سکول ته په جړا بوتلمه هغه هم خپلې بې وسۍ له لاړه هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړه اومه مشغول د دوی خبرو سره سکول نه راتلم چې د ملګرو سره زمونږ په کور کې لویو وړو ژړل هم پکې ښځو هم سړو ژړل زه
خبر نو ما دل اوتر نو ما چې ورداهل شو ما پکور دننه ما وې قسم شو ما پګور دننه چې می کاکا په غم ککړوري ده ما می داجی پکټ کې مړوري ده چې می کاکا په غم ککړوري ده ما می داجی پکټ کې مړوري ده ترور می پلاسو کې زغې ما ته ول مور می دلې شو نه بنگړي ما ته ول نوې پرېګده چې زړې نوې د رور په غاړه مې جامې نوې د مور د خولې نه مې توبې وتلې لکه د غور نه لمبې وتلې خور مې لا پوهه په دې سوال نه وه ځکه وړه ولا د کال نه وه د اور لمبو کې مې ګونونه راخ کړل ما مې د پلار په مخ لاسونه راخ کړل ما ورته ویل ما ټکجنه داجي راپاسه شا به دروغجنه داجي ده ما د هر سوال جوابونه راوړه او راپاسه ما د کتابونه راوړه د ماشوم زړه نه مې ګیله ووته چې داجي مې جنازه ووته په اور دې غټ کړم لیونې دې کړم بیبې چې ځان ته را نږدې دې کړم راته لیوې غږ وار خطا ونه کړې بچیې زړک لکه ژړا ونه کړې ما ورته وکتلې موسکۍ غوندې شوم په ځان پوه نه شوم لیونې غوندې شوم ما ورته ویې زما نادانې بیبې ما ورته وی یپه ما ګرانې بیبې زموږ د خلکو نه جدا نصیب وو ما ورته وی زموږ به دا نصیب وو مونږ ارماني وو په ارمان پاتې شو مونږ بې اسري شو یتیمان پاتې شو مونږ بې اسري شو یتیمان پاتې شو زه چې زلمی وم او ما به مزدوري کوله دغه وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلیو کې سایکل باندې سکریمان خرڅول چې به د چا د دیوالي سوري ته ودرېدم نو ما به خلکو ته شعرونه صابر صاحب ویل په دغه وجه به زما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به رانه چیر وړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې خولې ورننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سوري پیدا نه کړلو د خودداری د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په حجره باندې ورننوتم د یوې ګورې ونې سوري لاندې ودرېدم یو دروند سړي د برنډې نه دا آواز راک راځه زلمیه کټ ټکې نه لږه سا سمه کړه چې کټ کې کېناستم او سا مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د حجرې نه په وتو کې شولو نو د یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې وویل لاړ شه او دلته د روټۍ څه بندوبست وکړه دغه دلمې د مانه عمر کې بس لک کشرو هغه روټه وروړه پکټ کې را سره کې ناستو هغه روټه دومره پستې وی لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د روټه نه راحته لکه چې چرته زما د وړې خور په لاسونو بها د یوې پیغلې جنې ویر پکې ښکاره دلیدو لکه د پاسه په لاندې لاندې باڼه پراته وو دا په اور نه وراله چا پاس ویډو په خوا زه یې حیران کړم او ما ترې تپوس وکړ تاسو په کور کې دا روټه څوک مشین په هوي هغه وی نه زموږ په کور کې ورندار د زما پسره ګرمې کې چې په اور څومره کارونه کیږي نو دا به ټول زما د دغې ورندار په لاس وي او بیا چې جمی شي یخنی را شي او پومه را شي بیا چې په کور کې درته ووایم چې څنګه او پسه ګرانې دي د زړه خبرې راوستل راته په خوله ګرانې دي په داسې حال کې تېرومه زندګي عجزه چېرته چې وینې دي اردانې او اوبه ګرانې دي ډېره مننه د باسط ناظم صاحب او د محب پښتو ادبي ټولنې چې دغه ډېر ښکلی پروګرام یې را جوړ کړی دی مونږ ته یې پکې بلنه را کړې ده ډېر محترم صدر بهرا دانش صاحب نذیر احمد نذیر صاحب جاوید شاه درمان صاحب حکیم سید اوتر صاحب نیازه خان نیازک لالا امام منظر صاحب بریال وفا صاحب محمد علی هوک جان ایوب شو قدری بلا نمونه دی عدنان نزگل دلته میلمه دی غټې زه زیاته مننه کوم ډېر زیات کار کوي دغه ژبې ده چې چېرته هم پروګرام میدان رسی او بیا به بل دی که شاعرانو لپاره دومره خواست کوي دومره مینه کوي دا د هغه د مخلص او د هغه مینې ثبوت دی بس وخت ضایع کېږي مشران ډېر پاتې دي چې